د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست لوګر ولایت ته د سفر په لړ کې له افغان کډوالو غوښتي چې د کوربه هیوادونو قوانینو ته درناوی وکړي او له هغو کړنو ډډه وکړي چې ستونزې رامنځته کوي. خلیل الرحمن حقانی دغه راز وایي چې په هیواد کې اسلامي نظام حاکم دی، امنیت خوندي دی او ټول کډوال باید په خپله خوښه هیواد ته راستانه شي. باید چا په داخلي کارونو کې هیڅ قسم مداخله ونه کړي او نه جنایي جرمونه وکړي، بل که دی هلته ښه وخت تیر کړي. نور غوښتنه به دا ده چې دی څومره زر کولی شي باید دی خپله وطن ته ستنه شي، هغه مزدوري، هغه پانګونه، هغه ژوند په خپل وطن کې وکړي. په ګاونډیو هیوادونو کې میشت یو شمېر افغان کډوال وایي چې کډوال نه باید په زوره وویستل شي، ځکه ډیری کډوالو په ځینې هیوادونو کې پانګونه کړې ده. دیرش لکه افغان مهاجرین دلته ژوند لري، دلته کورونه دي، دلته کاروبارونه دي، دلته تجارتونه دي. داسې په منډه د دوی ویستل چې دي هغه به ډېر زیات ضرورونه د ځان سره ولري، ډېر زیات مشکلات به ولري. افغان مهاجرین دلته ډېر په غټ تعداد کې کاروبار لري په د پاکستان په څلورو وړو صوبو کې. با اون کشورها رایزنی و گفتمانهای سیاسی داشته باشد و در مرحله دوم که هر مهاجری که میخوان به کشور بازگشت بکنند به صورت داوطلبانه باید اقدامات اولیه را در اختیار این عزیزان قرار بدن و بتونن اون اسکان مجدد در کشور و جذب سیستم کاری افغانستان بشود. دا په داسې حال کې ده چې افغان کډوال په وروستیو میاشتو کې په ګاونډیو هیوادونو په ځانګړې توګه ایران او پاکستان کې د پولیسو له بد چلند څخه شکایت کوي.